نو د ملا مرحوم ملا صاحب په باره کې به لږ معلومات درکړم چې ملا صاحب خو د کندهار د ډن په ولسوالۍ کې زیږېدلی و او دی ډېر کم عمره وی چې پلار یې وفات شوی و او بیا د روسانو جهاد پر مهال د محمد نبی حرکت انقلابي اسلامي په ګروپ کې ځان واچاوی روسانو سره جهاد وکړ 4 ځلې د ټپي شو چې اخر ځل د سترګه پکې شهید سوله نو د مایوب کېدو نه بعد د لاړې د کوټې په مدرسه کې دیني زده کړې پیل کړې چې دی واپس راستون شو د کندهار سنگیسار په کلی یو مسجد کې امامت پیل کړ په دې حالاتو کې یو کمانډان په مجاهدینو کې چې د یو وړکې جنې سره غلط کار کړی و او په دې وخت کې چې د راپور راورسېدی ملا صاحب ته مجالي و نو د ملا صاحب راجیک سو سره د انډیوالانو نو دغه کمانډان هم په قتل ورساوي او بیا په ټانک باندې علي ازوړن کې نو ملا صاحب افسانه نو ملا صاحب چې په خپل خوب لیدلی وو چې پیغمبر علیه السلام خوب کې ورته وایاست چې ته جګشه د دې مجاهدینو سره جهاد وکړي نو زما تاسو ته خواستي او درخواست درته کوم چې یو خو دې مړو پسې خبرې مه کوئ کنځل مه کوئ دا ښه خبر نه ده یو عبادت وکړئ یو بل شی وکړئ وروره ولاکه دا کار دا چیز چې تاسو کوئ زه پام نه کوم چې خیر به پکې تاسو یو شر جوړوئ او ملا صاحب چې وفات شوی اجازه دې لکه سره مړو پسې خبرې مه کوئ کله چې په 2000 اول کله چې په 2000 یو پښتنه وکم زیرک صاحب تاسو یو پریز دی نور زیرک صاحب تاسو یو ملت پریز دی تاسو خپل مایک د په دې خبره باندې تاسو خپل نوبت درکو زیرک صاحب مهرباني وکړئ تاسو دای خبرو ته پریز دی نور سی ای نور الله نوري مهرباني نور سی ای کله چې په 2000 لومړي کال د امریکا په سترو دفاعي اقتصادي بنسټونو بریدونه وسول نو د سپینې ماڼۍ واکمن جورج بوش په ټوله عیسوي نړۍ ګرځېدو نه وروسته د مسلمانانو د بې اخیستلو لپاره د صلیبي جنګ اعلان وکړ او بیا د آلمان د بون په ښار کې یو غلام د احمد تعیین کړ ملا عمر پلار سنی میزي ته اوس مهرباني وکړه نور الله صاحب زه په تاسو سوال کوم دا کړ ما ته دیغه جواب راکې سم ده ورو بیا د افغانستان د لوی جرګې وژونی خدای د خار نه کوي د لوی جرګې سره وژونی زه صدرته یم داسې شپ په دې کې په خواني پاټکوا تاسو ګوره دا لکه خو بدني چالو کړي شي لکه چې ټیپ ته دی پتاور اچولې ده چې نه غوژ نشته نه دی بل وای مهرباني وکړئ غوژونی زړګا ا تاسو د کنداریانو په چم الله دی راوله ته دومره هوښیار خدای دی راول وس کې ته زما غوژونی اول سوال دی ما دا چې ته ما ته وایې چې ملا عمر وس شخص چیرته مړ په کومه سنه کې مړ جنازه چا وکړه او دا شپږ کاله او کاله د ځان ولې نه حاضر او ولې پټو مرحوم ملا صاحب چې وزان کې په دې نه حاضراوي د کیمرې و مخته چې عکس په اسلام کې و حرام دي دا هو یو خبره د وروره شاب یو منټ په دغه ځای سټاپ صبر صحیح شاسیانی دا مرحوم ملا صاحب سیدا دا ډیر خسړایو کیمرې ته ځان نه حاضراو عکس حرام دا ټولي دي تا خبري صحیح دي یعنی دا وس کوم مرحوم نه دا چې دا ژوندۍ ده دا ستانګزای او دا برادر دا ولی دا حرام کارونه کوي شامل عمر نه کول بس د خلکو سره تعلق زموږ نشته مغم لا صاحب چې ولاړی رهبران دي دا چټي غلخوره خو ملا صاحب چې د پاکستان نه پر نه دي ځکه چې پاکستان پرویز مشرف علي کندهار ته خل را لګلی وو ملا صاحب پرېز ده زموږ چې کچيري ملا صاحب رښتیا د غره کم سړی وو نو بیا خو دې خدای پاک جنتونه ورکی کرشتیا د غره کوم سړی وو چې د اقسم نه کې حرامه بالوي او ویډیو هم نه جوړواله نو دا خو بیا ملا صاحب ډیر سړی وو وژونی سه بیا خو ملا صاحب ډیر ښه سړی وو بیا خو د ستانګزایم د سپیزوي دا ارمونه دا حرام کارونه کوي د مولا برادر هم د سپیزوي دا ارمونه دا حرام کارونه کوي او دا بیا طالبان نه دي یعنی دا خو چټي غلخوران یعنی د دې په باره کې زه هیڅ نشو ویل خاص د ملا صاحب په باره کې مې لږ معلومات درکې باقي وروره شو وخت درته غواړم بارا لګر سره نو خدای پامان بارا ګر سره د خدای خوشاله لرا چې دومره خو راته ویلي
چې دا خلک نه طالبان دي یعنی ټول واوري 2000 کسان دي موږ لایو په دایو پیج کې ګوري ما دا نه دی ویل چې طالبان نه دي زه نه وس باوتی نه غږی وروره وس باوتی نه غږی وس دغه تاسو خپل خلو ویلي چې عکس حرام ده او دا ویډیوګانی دا ټول حرام دي یعنی دا نن سبا چې کوم دي طالب لا درس خبرې دغه ټولو په حرام او سر ده دا ټول حرامیان دي په دغه کې یو طالب نشته که طالب ولادي طالب رهبرو هغه ملا عمر خبره ختمه سو بس نن سبا نه کوم طالب ستا نه کوم مجاهد ستا کچيري ملا عمر او ملا عمر رښتیا دومره پاک سړی نو الله تعالی دې هغه جنتونه ورکي چې هغه د بدر شهیدانو ته کوم جنتونه خدای پاک ورکي ملا عمر ته دې خدای هغه جنت ورکي کرشتیا ملا عمر نو لدينا دا معلومه سوا چې صرف ملا عمر مجاهد ملا عمر مسلمانو او نستانګزای مسلمان دا ولې چې کوم کارونه ملا عمر حرام بلل هغه ستانګزای کوي چې کوم کارونه ملا عمر حرام بلل هغه ملا برادر کوي چې کوم کارونه ملا عمر حرام بلل هغه د نن سبا د طالبانو ډلې کوي نو ډیره مننه کندهاری ور نوري صاحب چې د مش سر در اخلاص ک چې یعنی نن سبا هیڅ کوم طالب نشته دا ټول حرامونه دي او په حرام وي سر ده زیرک صاحب تاسو مهرباني وکړئ زه بدلګ وګورئ کوم د مخکینی ورور دا خبرې وکړلې چې دا مولا محمد عمر یعنی داسې یو شخص دا چې د کرنل امام کتاب کې واضح ده د ټول دغه لیکل شوی دي چې دا څنګه تربیه شو څنګه دغه شو د دلته یو فلسفه وغږوله چې دا یو جهادي قومندان راغلی به په جنۍ باندې جلکې باندې تجاوز کړو به مولا صاحب ټوپک راغسته دا یو افسانې دي خلک چې دلته د پرتګ ورګنډي د خبره نه و مولا صاحب په لوی لاس باندې د غرب او د پاکستان لاس پوڅ او د افغانستان د خلکو لپاره تباہي راوړل واغه د چې موږ تاسو نن سبا وینو دویمه خبره مې دا کوله خلکو ته پیغام دی ولسونو ته دغه پیغام دی دغه تاسو لاره ډیره بهتره لاره دا اوس ماته وطن خلک په تماس کې کیږي مختلفو ځایونو باور وکړئ لایفونو ډیر تاثیر غورځول خو خبره بدای چې موږ تاسو دغه په اکثره په نظامی قرارګاو کې د افغانستان د ملي اردو نظامی قرارګاو کې اف ام راډیوګانې دي کومه تاسو ملي دفاع وزارت یا د افغانستان د اطلاعات او فرهنګ وزارت دغه لایفونه چې دي دا د اف ام راډیوګانو لارې نه نشر کتاب یو خلاره چې ولسوالیو کې په قرارګانو کې خلک چې دي آگاهی پیدا کړي دا یو خلار ده ولسون ته شو دا مشکل نشته دا سره نوٹ کوي چې تاسو تماس لرئ ما دا کوي شم غم مکو دا بل خبره دا دغه لایفونه چې دي دغه رقم مستند چې دي دغه بعضی خبرې چې خلک راځي کنځلې کوي دغه چې جدي خودداري وکړي هغه حقایق چې لکه پکتیوال صاحب چې کوم حقایق وایي دغه سوال چې کړی دی شر ظاهر منې مولا محمد ور ولې ځان نه حاضر او دا یو ډیر بهترین سوال دی دغه ته ولس باید په دغه پوینټونو باندې پوه شي نور خو د افغانستان خلک د ولس نه زتنا د غوښتنه کوم ګوره دغه لاندې چې موږ ته څومره کسان ناز دي مثلا په دوه پیجونو کې دا غټ ماته تو درځي دلته وګورم کسان ډیر دي ماته نه ښکاري په غټ پیج کې 1095 کسان ناز دي او په ورکوټي پیج کې یو دقه په ورکوټي پیج کې 210 کسان ناز دي دغه ولس خلکو ته زدا ویم ک دغه لایف تاسو طریقې سره شیر کړئ طریقې سره او هغه کوم خلکو ته چې هغه نوټیفیکیشن زی او هغه هم طریقې سره شیر کړي په ضرب یو میاش کې خانسوب بدل تاسو رقم ناشتي تاسو سره بغف شپ لګی چې وروره جوړی تکړه تازه سالات دي ولا خبره دغه ولا کندار کې ولا دغه ځکیم غب شپ وي دا ډیر په اسانۍ پکېږي ک تاسو عقیدی سره او صدق سره شیرینګ وکړي کستاله مانه بدی راځي ریشه ماته وای چې وروره دغه دریس کې تو غلطي دغه شی د بدل ک زبې درته بدل کم زما ولسی زما وروري زما ما باندې 100% حق لري سپیړم را کوي شي گزارم را باندې کوي شي نصیحتم را باندې کوي ارسره ته کوي شي بل خانسه په اورور ستاد خبره په تایید مې دغه کسان چې منګوري دغه 2019 کسان د دوی ټول څه حزمه حلم دغه چې د وطن په خاطر باندې د خدای په خاطر باندې د وطن د ملي ګټو په خاطر باندې تاسو هر یو چې تاسو سره څومره تماس لري خپل فامیلونه لري څومره ملګری چې سره فیسبوکونو کې ملګری دي د ټلیفون د لارې سره تماس لري هغه ټول من تاسو باندې فرض ده ځکه تاسو خواګاس تاسو پوهیږئ تاسو باندې فرض ده چې هغه سره تماس ونیسئ هغه ته د طالبانو د وحشیانه کړنې ورمعرفي کوي او د افغانستان ملي ګټي ورمعرفي دا بهترین لاره نو هغه زیرک صاحب ژوندۍ اوسې خوشاله اوسې یو خبره کوم خانسه په وروره پرون ما په دې برخه کې تل لایف کې خبره وکړه تاسو سره څرګنده کړله خو موږ ټول مشکل هم دغه دی زمونږ ټول مشکل هم دغه دی چې زمونږ خلک چې دی هغه ملي ګټې ورته نه دي تعریف شوي خپل مسیر نه دی پیژندلی ځکه دغه افراطي ډلې چې دي زمونږ ولسي زمونږ خلک استعمالوي
پرون زلک زره بعضې پوینټونه وو خو بیا زه هغه بیا شخصي کې درته وایم چې یو څو شیان دي چې په هغې باندې باید موږ تاسې بحث ونه کړو چې ذهنونه جوړول یو سیستم لري. نو دغه هیله کوم او تا نه بخښنه غواړم. ښه لار همدغه ده، ښه لار همدا نیول د پکتیاوال صاحب همیشه وځلېږي، خاني صاحب همیشه وځلېږي او نور علما دلته زموږ تعلیم یافته ځوانان دي، د باسواده ځوانان دي، علما کرام دي، له هغوی څخه هم هیله کوو چې راوغورځېږئ دغه سوشل میډیا لارې نه. دا یوه بهترینه لار ده چې ولس ته آګاهي ورکوي تر څو راتلونکي نسلونه مو د دې آفت نه وژغورل شي.